बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम क्लास 9 चैप्टर 9 मंगा एक्सरसाइज नंबर 9.2 शुरू को 9.2 की जमूंग सरा चिकम अवलने क्वेश्चन दे नो पाकि जमूंग सर दे पकुली नियर पॉइंट बनी नो पर के जमूंग सदा लाइन दे ए बी लाइन फदी की मा पॉइंट सी वाज लेट्स सपोज परमिट की दे या पे बिटवीन दीस टू पॉइंट जमूंग सर एबल पॉइंट है नो दा लाइनु न बहाला को लीनियरी कचरी د A نه والا د B پوری چې کم ډیسټنس دی دا برابري د A نه د C پوری او پلس د C نه د B پوری مطلب ور دا AB ډیسټنس به برابري د چا AC پلس CB دا به موږ څه کوو په دې کې ثابتو په دې باندې د موږ سره کوېسچن نمبر 1 چې کم دی موږ ته درې پوینټس دي یو A پوینټ د موږ سره دی -4 او -3 B پوینټ د موږ سره څه دی 1 4 او C پوینټ د موږ سره دی 6 11 نو تاسو وخایئ چې دا پوینټ 3 دا کولینیر دی نو اول موږ معلوم کو اے بی ډیسټنس نو اے بی ډیسټنس برابري د چا د بی ماینس اے فارمولا به تاسو ویلي د ډیسټنس فارمولا نو د 1 نه به څوک ماینس کو 4 د بی د اولني پوینټ نه به د اے ولنی پوینټ ماینس کو نو 1 ماینس خو دا په خپل سره -4 دی او د پاسه پښې دی سکویر دی پلس د 4 نه به څوک ماینس کو 3 4 ماینس -3 هول سکویر او د پاسه پښې سره سکویر روټ زمونږ څه به راشي اے بی ډیسټنس از ایکول ټو دا به راشي 1 پلس 4 به راشي او هول سکویر راشي پلس او دا به راشي 4 پلس 3 او هول سکویر شو او د پاسه پیسه والو سکویر روټ د موږ سره دلته ساري هول سکویر روټ ټیک ده نو زمونږ څه به راشي 5 سکویر پلس 7 سکویر نو دین نه دی اے بی ډیسټنس از ایکول ټو دا به راشي 25 پلس 49 زمونږ سره دی 74 square root دا equation number 1 شو بود به معلوم کو BC distance نو BC برچا برابر شي د C minus B distance نو د C د اولنی پوینټ نه د اولنی پوینټ ماینس دا برشي 6 minus 1 whole square او د 11 نه 4 minus دا برشي 11 minus 4 whole square او د پاتې به سره square root د پاتې به سره دي square root نو دا برشي 5 square plus 7 square دا موږ یو پیر دا د حل کو د دې نه 74 انسر راغی نو بی سی ډیسټنس زموږ سره برابر شو د چا د 74 سکویر روټ د ایکویشن نمبر 2 شو اوس وګورئ موږ بل سپوز دا پوینټ والو دا به سی والو دا به بی والو دلته زموږ سره شي اے سی ډیسټنس از ایکوال ټو اے بی ډیسټنس پلس سی بی ډیسټنس یا بی سی اوس معلوم کو اے سی ډیسټنس نو اے سی بر چا برابر شي د سی ماینس اے ایبسولوټ نو د سی اولنی پوینټ سره 11 minus 4 whole square او plus 11 نه بسوک minus کو 3 نو نو راشي 11 minus 3 او whole square او د پاتې سره جی square root د دې نه راشي 6 plus 4 whole square او دا راشي 11 plus 3 whole square د پاتې سره square root د دې نه 10 نه 10 square د دې نه راغی 14 square نو د دې نه راځي 100 او پلس 196 نو دین نتیجه موږ سره 296 ٹھیک ده تاسو دا 4 دا دې لیکل شي 4 into 74 سکویر روټ ٹھیک ده نو دا 4 بدل له سکویر روټ والے دا 74 با ځان له سکویر روټ والے 4 د سکویر روټ نو دی دا راشي 274 نو اے سی زموږ سره چا برابر شو د 274 وسو ګورئ اے سی ډیسټنس دا برابر دی رچا د اے بی پلس بی سی ٹھیک ده نو اے سی زموږ سره راغی 274 راغی او اے بی برابر دی 74 سکویر روټ او بی سی هم برابر دی 74 سکویر روټ نو دې راشي 274 سکویر روټ از ایکوال ټو 274 سکویر روټ دا زموږ شو انسر نو دې نه موږ ته پته لګي چې دا اے بی سی زموږ سره درې ونسري دا کولینیر پوینټس دي ټیک ده اوس زموږ سره د ورپسې کوېسچن کې وایي درې پوینټ دي اے بی اینډ سی او دا آیسوسیلیس ټرایینګل دی نو آیسوسیلیس ټرایینګل هغه چې پاکي زموږ سره دوه سایډونه صحیح ایکولي او دوه ایکول نه ټیک ده لکه لیټ سپوز ما زموږ سره یا اے بی او اے سی ایکول کې دي شي یا بی سی یا اے سی ایکول کې دي شي ټیک ده نو په دې کې به دوه سایډونه صحیح ایکولي دریم به صحیح ان ایکولي نو اول زموږ سره نور په دې کې څه نشته بس صرف ډیسټنس معلوم کو اے بی ډیسټنس نو اے بی د چا برابر دی د بی ماینس اے ایبسولوټ نو د بی اولنی پوینټ سره -4 ماینس او د اے اولنی پوینټ سره -1
د پاسه بي څه والی سکویر پلس د بي دویم پوینټ سره 7 او د A سره -3 او هول سکویر او د پاسه بي سره راغی سکویر روټ. نو زموږ څه به راشي AB ډسټنس از ایکول ټو دا به راشي -3 او پلس 1 هول سکویر او پلس 4 هول سکویر. نو دې نه راغی زموږ سره -3 سکویر او پلس 4 سکویر. -3 سکویر نه 9 نه دي او د دې بل نه سره دي 16. نو زموږ چې دواړه جمع کړو دې نه راځي 25 سره دي 25 د سکویر روټ نه وځي دې نه سره دي 5 راځي. دا اولنی پارټ شو. دویم پارټ به معلوم کړو BC ډسټنس. نو BC به چا برابر شي د C ماینس B. د C اولنی پوینټ سره 0 -4 د B او دویم پوینټ سره A اولنی ساري فرست -4 دی ټیک ده سکویر هم پې واغس پلس د زموږ سره د 4 -7 بل شي 4 -7 هول سکویر د پاسه سره راغی سکویر روټ. نو دا به راشي ماینس انټو ماینس پلس نو 4 سکویر راغی او پلس -3 هول سکویر راغی ټیک ده. نو زموږ سره به BC ډسټنس د چا برابر شي دا راځي 16 او پلس 9 سکویر روټ 25 سکویر روټ راځي 25 چې کله سکویر روټ نه لري کو سره راځي 5 راځي. دا ایکویشن نمبر 2 شو. اوس به معلوم کړو دینه بعد AC ډسټنس. سو معلوم کو AC. نو AC چا برابر دی د C ماینس A. د C اونلی پوینټ سره 0 ماینس د A اونلی پوینټ سره -1 هول سکویر پلس او 4 -3 هول سکویر. د دې نه به راشي زموږ سره 1 سکویر پلس او دلته به راشي 1 سکویر. نو دې نه دي 2 سکویر روټ. نو اوس وګورئ ایکویشن نمبر 3. نو زه به لیکم چې فرام 1 and 2 it is clear that AB ډسټنس د چا برابر دی د BC ډسټنس برابر دی ټیک ده. نو کدی ته تاسو یې د AB ډسټنس والی لیټ سپوز او دا بل څه شو AC شو. نو ټیک ده دا څه فرق نه کوي خو دوه سایډونه زموږ سره سره ایکول لاله ټیک ده. نو دا زموږ سره انسر. دریم دی زموږ سره کوم کوېسچن چې کوم دی په سکلین ټراینګل دی. نو سکلین هغه ټراینګل په کوم کې چې درې واړه سایډونه صحیح ان ایکولي دا موږ ثابتوو ټیک ده. زموږ سره پوینټونه د سکلین دپاره څه شی دي دې کوېسچن کې دوه پارټه دي موږ به یو پارټ حل کړو ساري ټیک ده. دوه پارټه دي یو به تاسو حل کوئ بل به زه حل کوم. نو اونلی پوینټ زموږ سره د A از ایکول ټو 1 2 B پوینټ زموږ سره چې دی 3 4 او C پوینټ سره زموږ سره 0 او -1 شو ٹھیک ده. نو اول موږ معلومو AB ډسټنس. نو AB به چا برابر شي د B ماینس A. نو د B اونلی پوینټ څه دی 3 سو د A اونلی پوینټ 1 دا دې ماینس کړي بل به راشي 4 -2 هول سکویر سکویر روټ به راشي دلته به راشي 2 سکویر او پلس 2 سکویر به راشي. دین دی AB ډسټنس از ایکول ټو 2 + 2 4 + 4 به راشي. نو 8 راغی 8 د سکویر روټ نه دی دین دی دا لیکلی شم 4 × 2 نو 4 د سکویر روټ نه دی 2 به راشي نو 2 √2 شو. دا زما سره ایکویشن نمبر 1 شو د AB قیمت راغی. بس به موږ معلوم کړو BC ډسټنس. نو BC به چا برابر شي د C ماینس B. نو د C اونلی پوینټ څه دی 0 -3 هول سکویر به راشي پلس بیا د C او دویم پوینټ -1 دی دا بل -4 دی -1 -4 هول سکویر. د دې نه به راشي 3 سکویر -3 هول سکویر او پلس -5 هول سکویر. سکویر همیشه څه کېږي دا پلس کېږي ها ماینس انسه څه کوي پلس کوي پلس 25 شو. د دې زموږ سره راغی BC ډسټنس از ایکول ټو 34 سکویر روټ د ایکویشن نمبر 2 شو. بل پارټ دی زموږ سره AC ډسټنس معلومو. نو AC برابر شي د C ماینس A اپسولوټ. نو د C اونلی ویلیو څه ده 0 ماینس د A هغه څه ده 1 هول سکویر پلس بیا سره د B هغه د C هغه اولنی -1 او -2 هول سکویر د پاسه پرې راغی سکویر روټ دا به راشي -1 هول سکویر پلس -3 هول سکویر. نو -1 چې سکویر والو دا +1 شو د 3 چې سکویر والو دا به راشي 9. نو AC ډسټنس زموږ سره راغی 10 سکویر روټ ایکویشن نمبر 3. اوس وګورئ AB ډسټنس برابر نه دی د BC او BC not equal to AC. نو therefore ABC are the vertices of scalene triangle ٹھیک ده. اوس 5 نمبر کوېسچن کې موږ ته وایي چې دا A پوینټ B پوینټ او C چې کوم دا پوینټونه دي وایي دا د ستاسو سره د رایټ انګل ټراینګل څه دي ورټیسز دي. نو رایټ انګل ټراینګل هغې ته و چې پاکې زموږ سره یو انګل د چا برابر وي د 90. نو اول موږ معلومو AB ډسټنس. نو AB ډسټنس موږ سره برابر شي د B ماینس A.
نو د بي د اولني پوینټ نه به د ا اولنی پوینټ ماینس کړي نو 4 ماینس ماینس 2 ساین ته به ګوره خیال کوئ سکویر به پرې راشي پلس دا به راشي ماینس 2 ماینس ماینس 2 هول سکویر به پرې راشي او د پاتې به څه والی سکویر روټ نو زموږ سره به راشي ا بي ډسټنس از ایکول ټو دا به راشي 4 پلس 2 هول سکویر او ماینس انټو ماینس پلس ماینس 2 پلس 2 0 به راشي نو 4 پلس 2 نه څه راځي زموږ سره 6 سکویر د پاتې به راغی سکویر روټ نو ا بي ډسټنس زموږ سره برابر شو د چا د 6 د اکویشن نمبر 1 شو ٹھیک ده اوس زه معلوم کو بي سي ډسټنس نو بي سي ډسټنس به برابر شي د چا د سی ماینس بي نو د سی ابسولوټ به موږ لیکو د سی اولنی پوینټ څه دی 4 ماینس 4 هول سکویر د 4 او د سی د اولنی پوینټ نه به د ا ماینس کو بیا به څه راشي 6 ماینس ماینس 2 هول سکویر پاتې به راشي سکویر روټ 6 نمبر 2 minus 2 minus 2 نو زموږ ته راشي BC distance is equal to 0 square plus minus into minus plus 8 square پاتې به راغی سکویر روټ نو دا به راشي 8 square سکویر روټ کټ نو زموږ ته راشي BC distance is equal to 8 د equation نمبر 2 اخیری زموږ سره د AC distance AC برابر شي د C minus A absolute نو د C ویلیو څه ده 4 minus د A ولنی څه ده minus 2 whole square او plus د 6 نه به ماینس 2 څه کو ماینس کو هول سکویر شو دا به راشي زموږ سره ماینس انټو ماینس پلس نو 4 پلس 2 هول سکویر او دا به راشي 8 به راشي یا ډایرکټ ولیکم دا به راشي 6 سکویر او دا بل به راشي 8 سکویر دین راځي 36 پلس 64 سکویر روټ نو 100 ته راځي نو AC زموږ سره راځي 100 د ابسولوټ نو دین راځي 10 اکویشن نمبر 3 رائټ اینګل ټرائنګل موږ ته دا وایي چې تاسو څه چل وکړئ رائټ اینګل ټرائنګل که تاسو پیتاګورس تیورم اپلای کړئ پیتاګورس تیورم موږ ته دا خبره کوي چې تاسو سره به د هایپاټ سکویر دا به چا برابري د بیس سکویر پلس پرپینډیکولر سکویر پلس پرپینډیکولر سکویر به برابر د اکویشن نمبر 4 نو هایپاټ پکې زموږ سره د AC دی شه دی AC ابسولوټ هول سکویر به والا بیس پکې والی AB ابسولوټ هول ډسټنس او دا بل والی BC ابسولوټ هول سکویر اوس د AC ویلیو زموږ سره 10 ده دا به راشي 10 سکویر د AB ویلیو زموږ سره 6 سکویر او د دې بل ویلیو څه ده 8 سکویر نو دین راځي 100 دا به راشي 36 پلس 64 زموږ سره راځي 100 از ایکول ټو 100 نو په دې طریقې سره موږ ویلی شو چې ABC دا موږ ویریفای کړو چې ABC are the vertices of right angle triangle